الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين اما بعد تاسو ټول تفتر چی خبر روانه ودا کسان سره چی غوی امام بخاری باندې رحمه الله تعالی او دا غفا حدیث باندې چې کوم د نبی علیہ السلام احادیث مبارکه مون ته راوړي دي هغوی باندې اعتراضونه کوي نو دا خلکو سره بعضې خبرې روانې وي دوی اول دا خبره ذکر کړې وه چې ګوره امام زحلی چې د امام بخاری رحم الله سره په کومه خبره باندې اختلاف راغلی و نو آ خبرې مونږ تاسو نه شو بیانولی که غمې درته بیان کړي نو بس ویسم حیران بشي داسې خلکو باندې تلبیسات پرې باسي چې ګوره امام بخاری رحم الله سره چل کړی دی دا مخکې کلیپ کې دا خبره بیان شوه او دوباره مونږ بیا دوهراوو لکه شان چې ګوره امام بخاری رحم الله دا خبر ذکر کړی وه چې لفظ بالقرآن مخلوق زما تلفظ په قرآن کریم باندې مخلوق دی اول خو امام بخاری رحم الله مونږ ذکر کړ ابو عمر الخفاف و ما دي تپوس کو غو پر مال چې ما دي سندي ویلي چې لفظ بالقرآن مخلوق بلکې ما دي سي ویلي چې افعال العباد مخلوقة لله تعالى افعال العباد دا مخلوق در رب العالمين دي او بده کې مقصد د امام بخاری رحم الله صلی الله رد کول دي فمعتزله باندې زکا دا معتزله مسلک دار اغوی سیو پینزه خبری ذکر کړل دي جغیت اصول خمسه ویل کیږي اول بک توحید دی او دویم نمبر پکې عدل دی عدل کی دا خبر ذکر کړی دی چې نه افعال اختیاریه اغه افعال چې د بندگانو په اختیار کې د الله تعالی مخلوق نه دي بلکې د بندگانو مخلوق دي ولی کې د الله تعالی مخلوق شین الله په بندگان څنګه راګیری دا خو بیا ولی عز بالله الله ته نسبت د ظلم کیږي نه غوی چې نه دا افعال اختیاریه دا مخلوق د بندگانو لري او مخلوق د الله تعالی نه دي امام بخاری رحم الله فرمایي چې نه افعال د عبادو دا مخلوق د رب العالمین دي او بندگان چې راګیریږي نو هغه پر کسب باندې راګیریږي بنده په خپل کسب باندې راګیرولی شي بما کان یکسبون او نور ارس الله پیدا کړی دی خلق د یو شر دا قبیح نه دی بلکې کسب د شر چې کوم دا قبیح دی دا خبره مونږه دوباره ځکه بیان کړه چې مخکې کلیپ کې مونږه د معتزله او دا مسلک را ذکر کوو نو دغه مسلک بیان کې په تعبیر کې زمونږ لکه صح واقع شو دغه د وینې دوباره ما بیرته دره مات کړو مې بخاری رحم الله چې دا خبره ذکر کړه چې افعال عباد دا مخلوق د رب العالمین دی نو دوی ته دا خبره په هم کړه چې دا قدرت چې انسان کوي نو دا هم دا بنده فعل دی نو دا به مخلوقي او د امام بخاری رحم الله مقصد هم دا و چې او دا کوم قدرت مونږ کوو دا قدرت مخلوق دی او دا مقروء مخلوق نه دی زمونږ دا لفظ مخلوق دی او دا ملفوظ مخلوق نه دی زمونږ دا تلاوت چې مونږ په دا ژبه خوځو زمونږ دا فعل زمونږ دا عمل دا مخلوق دی او دا مطلوع چې کوم مخلوق نه دی لکه څنګه چې شیخ الاسلام رحم الله قول ما تاسو مخکې پیش کړ او په دې کې امام بخاری رحم الله بالکل په حق باندې دی خو لیکن دغه امام زهلی رحم الله په دې مسله کې ډېر سخت دغه سختی کوونکې په نفس الامر کې لکه رد کوو په هغه چا چې څوک د الله تعالی کلام ته مخلوق وي او مقصد یې دا چې څوک بالکل لپس ته مخلوق ونه وي داسې ډېر تاکیدات یې په دې باره کې کول د دې د وینې امام بخاری رحم الله سره هغه یو قسمه ورانه راله حکم وکړو چې دا مجلس ته حاضرېږي خو لیکن امام بخاری رحم الله په دې مسله کې په حق باندې و ځکه چې هغه خو پر مړي د قرآن کریم د مخلوق نه مدر خپل الفاظ ته مخلوق وي زما د الفاظ مخلوق دي والله خلقكم وما تعملون تاسو استاس خالق هم الله استاس و دا اعمال خالق هم الله رو زمون دا لفظ دا زمون اعمال دی دا دی خالق رب العالمین دی خو لیکن امام مسلم رحم الله و دی عقیده کی دی امام بخاری رحم الله سر بولارو اگر تیجی نده جدا شوه لکه څنګه جدی سوایب ذکر کلو چی گوری امام مسلم رحم الله امام بخاری رحم الله یو حدیث ندر آوالو و دا دنیا بکلی دی پلان پلان پر یہ خبر ازان پویا کہ امام مسلم رحم الله دا امام بخاری رحم الله دا شاگردی کله شروع کړی دا د مسلمو د لیکل نه مخکې شروع کړی دا که وروسته شروع کړی دا د دې خبرې جواب مونږ تاسو نه غواړو یو خدا شو بل لري امام سبکی رحم الله ذکر کړی دی چې ګوره کوم انسان چې جرح کوي نو او په کوم انسان باندې جرح کوي دی دواړو په عقیدو کې یک نظر کول پکار دی بعد دې سي چې کله یو جارح دغه عقیده مجروح نه خلافي یو په خبره کې یو قسمه یو نزای لفظ هم راشي نو کله کله دا جارح بیا په خپل مجروح دغه عقیدې اختلاف د وجه نه جرح وکي
او حال لارے چې کله کله غجر له اسی اعتبار نشي ور کوله لکه دلته امام بخاری رحم الله خبر مقصد صحیح ده نو دی جر له چې کوم نه اسی اعتبار نشته در امام بخاری رحم الله په امامت کې څه نقصان نه پریواسي عزیز وجینا امام ذهبی رحم الله ذکر کړی دی چې ګورا و ابو حاتم او ابو زرعه تدوانه کسان چې امام بخاری رحم الله پری دی نو وی دی له اعتبار نشته وجو اداره چې ان ترک حدیثه او لم یترکاه البخاری ثقۃ مامون محتج به فی العالم شیر کی ذکر کړی دی کدا ابو حاتم او ابو زرع رازیین کدا دوان دی بخاری رحم الله حدیث فریق دی او کنے فریق دی لیکن امام بخاری رحم الله دا ثقر مامون دے پدہ بندی په عالم الدنیا کی دلیل نیولیش شیر کی دا خبر ذکر کړی دا نو دا خطا دا امام ذهبی رحم الله خبرم کړی او امام ذهبی رحم الله په جرح کړل الله چې امام ذهبی رحم الله د امام بخاری رحم الله بارک ذکر کړی دی چې ثقۃ مامون محتج به فی العالم بلتا دا دارالقطنی رحم الله خبر ذکر کړل چې دارالقطنی په دغری کړی دی الزامات لیکلی دی الالزامات و تتبعات جواب دار چې ګوره یو انسان په بل باندې الزام کوي نو دا الزام الف هغه باندې جرح پریوزی چکل دغه جواب ونشي الحمدلله دا دروغتن ریم الله چې په امام بخاری رحم الله باندې کوم الزامات کړی دي دغه الزامات چې کوم نه مجاب دي دغه جواب کړی شوی دی نفس الزام په چا باندې دا په خاص جر نه پری باسي کنه دغه خلق په مجروح شي او الله جگہ مجروح نه دي دې د وجنه امام بخاری رحم الله باندې کوم الزامات دروغتن کړی دي دغه الزامات او جوابات چې کوم دي شوی دي او دروغتن ریم الله خو امام بخاری رحم الله بارک ویلي چې لولا البخاری لما راه مسلم ولا جاء کہ امام بخاری رحم الله چرته نه وي امام مسلم به جون نه وي تیر کړه نه به امام مسلم چې کله راغله وي امام مسلم رحم الله د چې جون ملو شو ویل دراغله دي غیر امام بخاری رحم الله فوج باندې غیر وایي ابن حجر رحم الله ذکر کړی دی ان البخاری کان اجل من مسلم فی العلوم واعرف منه بصناعة الحديث وان مسلما تلميذه وخريجه ولم يزل يستفيد منه ويتبع اثاره ابن حجر رحم الله فرمائی دا یو موازنه ذکر کړي د امام بخاری رحم الله او دانګ د امام مسلم رحم الله مبارک بیا فرمایي چې امام بخاری رحم الله دا ډیر لوی دی د امام مسلم نه په علوم کې او ډیر عرف ته راغنه په سنت د حدیث کې او مسلم رحم الله خو دغه شاګرد او دغه د مدرسې نه راوته لري او همیشه په دې پیدا غستی او دغه په اثر په سیمه روانې دو او نفس یو شاګرد او استاد سره اختلاف په مسله کې دا استاد امامت ته څه نقصان نه ورکړي شاگرد چې استاد سره اختلاف کوي ځکه کې چې دا شاگرد دی کمال ته چې استاد سره سوال لري اسی خو څوک اختلافات نشي کولای سره کمال ته ورسې نو کمال ته چا را سوال کمال ته امام بخاری رحم الله سوال دا اختلاف د امام مسلم دا امام بخاری رحم الله سره د هم دلیل دی په افضلیت د امام بخاری رحم الله باندې چې ګوره استاد دومره اوچت انسان چې خپل شاگرد دومره کمال ته ورسو چې د استاد سره ډګر وي دا دلیل دی استاد په اوچتوالي باندې خو به خبر باندې استاذین نخلاسیږي اور چر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم الله خبر ذکر کړي او چاغه په منهاج السنه کې رد کړ سره دی بکړه ته خدای ته عین وکا حال چې ابن تیمیہ رحم الله خو مجموعۃ الفتاوی کې ذکر کړي دي البخاری احزق واخبر بهذا البخاری احزق واخبر بهذا الفن من مسلم ولهذا لا يتفقان على حديث الا يكون صحيحا لا ريب فيه قد اتفق اهل العلم على صحته وبخاري دي احزق دي اخبار دي پتي فن مان دي امام مسلم نا دي وين امام بخاري و امام مسلم دوان چ حدیث پن اتفاقو کی حدیث بخامہ غسی اگے بھی شک نہیں او اهل العلم علماء اتفاق کړه د صحت د امام بخاری رحم الله باندې او منهج سنت کې دا خبره ذکر کړی را چې دروقطنی کم نقد او کم نقدونه په امام بخاری رحم الله باندې کړی دي دغه نقدونه د امام بخاری رحم الله د قول په مقابله کې اسم نه دي بلکې په دغه نقدونه کې امام بخاری رحم الله قول چې کوم معتبر دي لکه مخکې مونږ تیر کلیپ کې دا خبره ذکر کړی و کړي سي اختلاف راشي خبرې سي اختلافي چې الته بیا موازنه کولی شي نو په دغه موازنه کې د امام بخاری رحم الله قول ته ترجیح ورکړل شوې ده لکه مثلا بعض خلک په امام بخاری رحم الله باندې اعتراض کوي چې دا د مختلط روایت راوړي نو ګوره هغه نه جواب داري چې یو خدا نه مختلط نه سما یو نه مختلط روایت په دوو طریقو یو قبل الاختلاط دا غنه سما یو بعد الاختلاط نو قبل الاختلاط دا غنه
سما بالکل معتبر دا دا اکثر اگر ویتن ذکر کی جی قبل الاختلاطی او کچہ بعد الاختلاط مروڑی نو غداسی چیر دا مختلط راوی چی سنگ روایت راوڑے دینو ددغ شن روایت نور اثبات و سقات چی کم دے راوڑے دے امام بخاری رحمۃ اللہ تک دغ روایت بہ راوڑی نو الحمدللہ دغ نو جواب شیری دغ مسجر حلرا لیکن تفصیل لے او ارچدا اعتراض کوئی لیچ گورا امام بخاری رحمۃ اللہ سے معصوم نہ رہے چی گورا ہر حدیثی صحیح شی جواب دا غندار ہے چی گورا آدمی عصمت دا انسان دا مستلزم نہ خطا لرا فہر عمل کے آدمی عصمت دا انسان دا مستلزم نہ خطا لرا فہر عمل کے مقصد دار ہے چی گورا انسان معصوم نہ رہے دا دل مستلزم نہ کردے چی انسان با پخپل ہر عمل کی خطا کی مو انسان معصوم نہ رہے مقصد دار ہے ردن خطا واقع کی دا مقصد نہ چپارا عمل کی خطا کی نو دا امام بخاری رحمہ اللہ دا حدیث روڑل او دا رنگ دا حدیث و اراج مکول دا یو عمل دے دا نورم لیر شا عمال دا معصوم نرے پا نور عمال کی خطا شوئے دے پا دی عمل کی حق ترسی در رے او کبیل پر دو تقدیر منگری سی موئی چوئے دی حدیث پا جمع کول کی خطا شوئے دے نو سیدہ دا چھے دی حدیث نو من کم تراجمی خود دی یو کم پیخی مسائل را استدی دی بعد پا پیخی مسائل کو دی امام بخاری رحمۃ اللہ نے خطا واقع شوی دا پا اجتہاد کو سر خلق کو خلاف کھڑے دے خو لیکن کم روایتوں نے چرا وڑی دی سندن دارنگی متنن نو دغ روایتوں نے چ کم دے سی دی باقی بنی دی امت مسلمہ اتفاق تے چ دغ سی روایتوں نے دی پدی کی کمزور روایتوں نشتے رے دی وجنا ابن کثیر رحمہ اللہ ذکر کری دی لا یوازیہ فی غیرہ لا صحیح مسلم ولا غیرہ تے امام بخاری رحمہ اللہ سر پتی صحیح کتاب کی اس نو برابر کی نہ صحیح مسلم او نہ صحیح مسلم نے واسوا نور کسان او دغرنگے د نور علماء پر بار کڑی را قوال شیخ الاسلام امام بلقینی دی صحیح بخاری بارے کی ذکر کری دی چی صحیح بخاری دی امام بخاری رحمہ اللہ کتاب دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت پہ کرا جمع کری دی ٹول امت اجماع دا چ قرآن بس دا اس صحیح کتاب دے نارنگے دا ارشاد ساری کرا گلی دی حفیظ ابن صلاح فرمائی چی دا امام بخاری و دا امام مسلم کتاب ٹول دا پٹول کتابوں کی صحیح کتابوں دی رستا دا رب العالمین دی کتاب نا اور بیا کتاب دا بخاری دا ډیر اصح دے دا کتاب دے مسلم نے کوئی اعتبار دے صحت بانے کوئی اعتبار دا پوائیدو باندے او امام نووی رحم اللہ دا امام الحرمین نے نقل کری دی کہ امام الحرمین نے ذکر کری دی کہ اسڑے قسم کلی بدی خبر بانے کچری صحیح بخاری سی تدے حدیثون صحیح نے وین پماری خلا خدا طلاق نیوم امام الحرمین فرمائے کہ خدا بی طلاقی کی نہ دکج صحیح بخاری صحت باندے دا علماء و مسلمانان اجماع دا دارنگی خبر امام الفلاح نقل کری دا او دارنگی امام ابو الفتح قشیری ذکر کری دی اتفق الناس بعد الشیخین علی تسمیۃ کتابیہما بالصحیحین پورا خلق اتفاق کرے دے دا شیخین نرستا چی دا امام بخاری و دا مسلم دا کتابون چی کم دی صحیح دی تی صحیح وی دی دارنگی شمس الدین کرمانی ذکر کری پر شرط بخاری کی چی امام بخاری رحمہ اللہ کتاب چی کم دے نو دا غٹ پٹول کتابون کی پیتی با ټول صحیح کتابونو کې په اعتبار د نقل باندې او دا رنگ روایت هم برابر دی په هم دره ټول چې کوم دی برابر دی ابي ابن اجرم دي کړی کلی ان العلماء متفقون على القول بافضليه البخاري في الصحه على كتاب مسلم علماء متفق دي په دې خبره باندې چې امام بخاري رحمه الله تا غرواله ملاوه د صحت کې په کتاب د مسلم باندې په کتاب د مسلم باندې اتفاق شو چې امام بخاري رحمه الله تا په دې باندې غرواله ملاوه شو په امام بخاري رحمه الله باندې په طریقه اوله باندې اتفاق شو او دا غرانگی حفیظ ذهبی رحم اللہ ذکر کلی دی و اما جامع البخاری صحیح فاجل کتب الاسلام ارچی دا امام بخاری رحم اللہ جامع دے دا را طول کتابون دی اسلام بچید کتاب دے او دا رنگی دا اللہ را کتاب نرستا افضل کتاب چکم دی امام بخاری رحم اللہ کتاب دے او دا رنگی حفیظ ابو الفلاح هم ذکر کلی دی چی اجمع الناس و علی صحت کتابی یہ طول علماء چکم دی اجماع کلی دا پدې خبر بار باندې چې دا کتاب چې کوم دی صحیح دی او دا نن کې بشمار ډېر علما دي چې غوي د امام بخاری رحمه الله دا کتاب بار کې دا اجماعګان چې کوم دی را نقل کړی دي چې امام بخاری رحمه الله کتاب چې کوم دی په ټول کتابونو کې قران کریم نور ست چې کوم دی صحیح کتاب دی صحیح کتاب
دیر وجنا علامہ سید شریف جرجانی ذکر کی ذکر کلی دی اول من صنف فی الصحیح المجرد الامام البخاری ثم مسلم اولا غچہ چھ پس صحیح مجرد کی خالص صحیح تسنیب کے کڑے دے نوغا امام بخاری دے بے امام مسلم دے او بے پرمائی کتابهما صح الکتب بار کتاب اللہ تعالی دوانو کتابو دلدر کتاب نرست جی کم نسی کتاب دے سی کتابون دی او علامہ عینی ذکر کلی دی چی اتفقا علماء الشرق والغرب علی انہو لیس بار کتاب اللہ الصح من صحیح البخاری فرجح البعض صحیح مسلمین علی صحیح البخاری والجمهور علی ترجیح البخاری علی مسلمین علماء دا شرق و دا غرب و اتفاق کرے لے پدی خبر بان نے چروس نشتے روس دا اللہ دا کتاب نہ صحیح کتاب دا صحیح بخاری نہ ترجیح ور کلا باز علماء صحیح مسلم تو صحیح بخاری بان نے خلیقین جمهور پدی بان دی کہ بخاری راجح دے بچا بن کے مسلم مان دی نو نورم رشی بشمار اقوال دی انشاءاللہ وہ خوب ہونے ذکر کیگی نو دا کمی جر ہے جتا ذکر کلی دی جی پلانکی پی کلام کلی پلانکی پی کلا سک کلامی پی کلی تاس رغی تعینو کی سک کلامی پی کلی یو خبر روالی تاس رغی تعینو کی او انشاءاللہ بیا جواب برغی کی دلیش اور جتا دا خبر کلی جی کوسری پی کلام کلی دی پتر ملہم والا پی کلام کلی دی پلانکی پی کلی عثمانی پی کلام کلی دی بیا دی خبر یہ کلامون لی چکم نیس اعتبار نشتے دی مخ کی چکم غٹ رائی مد دی پن دیر شوی دی وطول دی امام بخاری ملا توسیق کلی دی او داغا پسیحت بنی اجماع را نقل کلی دا سبحانک اللہم و بحمدک اشہدو اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.